بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو دا نوی چپټر چې کوم اوس زه سټارټ کوم بل به تاسو د دغه سمیسټر لاست چپټر وي. هغې به مونږ فایل هینډلینګ کوو. مونږ سره دا چپټر دی د پوینټر ریلیټډ. پوینټر یې مونږ سره په پروګرامینګ کې یو سپیشل کنسپټ دی. اولنۍ خبره ده چې کله مونږ مختلف قسم مینیپولیشن یا آپریشن په ډیټا باندې کوو نو د هغه ډیټا د دغه مینیپولیشن یا آپریشن دپاره مونږ ته څه ریکوایرډ ده؟ میموري ریکوایرډ ده. چې میموري ریکوایرډ ده نو دغه میموري دپاره مونږ څه کوو؟ مونږ میموري باندې لیبل ولګوو. مطلب دا چې مونږ سره چې کومه میموري ده، میموري نه مطلب ریم، په ریم کې مونږ سره څه شی دی؟ فزیکل لوکیشن دی. فزیکل لوکیشن څه مطلب؟ لیټ چې دی ما سره څه شی دی؟ یو ریکټینګولر میموري ده او دی ما سره یو سپیسیفیک پارټ دی د څه شي؟ د ریم. په دغه ریم کې هر یوه خانه چې دا کومه دلته ما ډرا کړه ډایګرامیټیکلي دا څه شی لري؟ دا فزیکل ایډرس لري. اوس د دغه فزیکل ایډرس په څه فارمیټ وي؟ د دغه فارمیټ یې مونږ سره څه شی دی؟ دغه فارمیټ دی مونږ سره هیکزاډیسیمل نمبر سیسټم. مطلب دا چې کله مونږ یو نمبر ریپرزینټ کوو، یو ایډرس ریپرزینټ کوو، نو دا به په څه شي باندې؟ په یو نمبر باندې ریپرزینټ کوو. لکه دلته مونږ څه لیکو په عام روټین کې د څه شي دپاره؟ د آیډنټیفیکیشن دپاره او د ایزي اکسیسیبل کېدو دپاره مونږ نیومیریک نمبرینګ وکړو، یا الفا نیومیریک نمبر وکړو. روم نمبر 1، روم نمبر 2، روم نمبر 3. دا څه شی دی؟ فزیکلی مونږ سره بلډینګ کې په یو سپیسیفیک لوکیشن باندې یو سپیسیفیک لیبل ولګېږي چې یونیکلی ډیفرنشیټ کوي دغه سپیسیفیک لوکیشن د بل نه. لکه روم نمبر 1 او 2 په یوه برنډه کې دوې کمرې دي، په یو باندې څه شی؟ روم نمبر 1، په بل باندې روم نمبر 2. تا کلاس په روم نمبر 2 کې دی، نو ته روم نمبر 1 نه نسې ډایرکټ روم نمبر 1 2 له ځې څله ځکه چې دلته لیبلینګ په شوی دی، ایډرسینګ په شوی دی. دلته یې مونږ سره چې کوم میموري ده، په میموري کې چې دا کوم ایډرس دی دا هیکزاډیسیمل فارمیټ دی. ګوره مونږ کانسټنټ ویلي وو په سټارټ کلاسو کې. په کانسټنټ کې مونږ ویلي وو چې مونږ سره مختلف قسم کانسټنټ دي. په مختلف قسم کانسټنټ کې مونږ نیومیریک کانسټنټ ویلي وو. په نیومیریک کانسټنټ کې مونږ سره څه 4 قسمه کانسټنټ دي. فار ایگزامپل باینری نمبرز، باینری نمبر نه علاوه آکټن نمبر، آکټن نه علاوه ډیسیمل نمبر، او ډیسیمل نه علاوه موږ سره څه شي؟ هیکزاډیسیمل نمبر. اوس چې کله موږ یو ویریبل فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو انټیجر A، دلته ما ولیکلو انټیجر B، فار ایگزامپل دلته ما څه کړو؟ انټیجر B، دلته ما ولیکلو انټیجر C. اوس زه غواړم چې دغه کې څه وکړم؟ دغه کې زه آکټل ویلیو انیشلایز کړم. زه به دغه اول خو دا چې دغه آکټل کوم نو آکټل یو سپیسیفیک رینج دی. رینج څه دی؟ د 0 نه تر 7 پورې ویلیو موږ سره په آکټل کې راسي. کله هم چې زه یو نمبر وغواړم، فار ایگزامپل دلته ما نمبر وغوښتو چې زه غواړم چې دا ما سره څه شي؟ دا ما سره ډیسیمل شي. د ډیسیمل هم یو خپل رینج دی. مطلب دا چې یو نمبر د څه شي نه جوړ شي؟ د 0 نه تر 9 پورې، خو سټارټ یې 0 نه وي. داسې قسمه نمبر وي موږ سره څه شی وي؟ دا به ډیسیمل نمبر وي. کله هم چې یو نمبر څه شي په رینج په منځ کې وي، په دغه رینج کې وي او سټارټ یې د 0 نه وي، ابه ما سره کوم یو نمبر وي؟ ابه ما سره څه وي؟ ابه آکټل نمبر وي. دا ما سره څه ریپرزینټ کوي؟ دا آکټل ریپرزینټ کوي. او دا څه شی دا فار ایگزامپل ما ولیکلو چې هیکزاډیسیمل نمبر. په دغه کې هم زه چې نمبر راشم چې هیکزاډیسیمل مکړو، دغه هم یو رینج شته، 0 نه واخله تر 15 پورې. اوس 0 نه تر 9 پورې خو ما سره همدا ډیسیمل نمبر شول. دا بقایا څه شی؟ د ABCDEF دا موږ سره الفابیټس دي چې دغه سره ایډ شوي. نو دغه الفابیټ او دغه نمبر نه چې کوم نمبر سیسټم جوړیږي هغه هیکزاډیسیمل دی. اوس چې دلته زه د هیکزاډیسیمل نمبر اچم نو آیا دغه نه خو به جوړیږي؟ مطلب چې دلته څه شی زه اساین کام دغه د کمبینیشن نه به جوړي، خو ډیفرنشیټ کیږي به دغه دوه نه څرنګه. ګوره دا دواړه چې ډیفرنشیټ شول، د ډیسیمل او آکټل په منځ کې ډیفرنشیشن دا دی چې دا د 0 نه سټارټ دی او رینج دا دی. دا نورملی اني نمبر د څه شي؟ د 0 د 9 په منځ کې، خو 0 نه به سټارټ نه وي، دغه په رینج کې به وي او سټارټ په تو سره د 1 نه تر 9 پورې اني نمبر وي، پازیټیو نیگیټیو اني نمبر. اوس که هیکزاډیسیمل راشم نو هر هغه نمبر چې سټارټ د 0x نه یا به څه شی وي؟ هغه هیکزاډیسیمل نمبر وي. اوس دا کیسه مې چې دمره اوږده وکړه دا مې څه شي لپاره وکړه چې دلته هر لوکیشن ته چې کوم ایډرس یې ساین شوی دا هیکزاډیسیمل دی. چې هیکزاډیسیمل دی فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې 0x، دلته ما ولیکلو AFF00 فار ایگزامپل B. اوس دا څه شو؟ دا مو جنرالایز سپوز کړو چې دا پیله ایډرس دی مو سره دغه میموري والا. اوس مونږ ویریبل نه ویل چې ویریبل مونږ سره څه دی؟ فار ایگزامپل دلته به زه جنرالایز ورډ ویریبل ولیکم. ویریبل مونږ سره دوه قسمه دي.
یو یې موږ سره چې یو یې موږ سره د سټور کېدو د ویلیو دپاره استعمالیږي سټورینګ د څه شي دپاره ویلیو دپاره بل استعمالیږي د څه شي دپاره د سټورینګ د ایډرس دپاره اوس دغو دواړو کې ډیفرنټ دی دا چې کوم دی دا موږ الریډي اوسه پرې وکتل لکه څه شی انټیجر A فلوټ B کریکټر C دا چې څومره موږ ولیکل دا کې څه شی سیو کېږي په دغه کې موږ ویلیو سیو کړي دي نو دا یې موږ سره هغه ویریبل دي په نیچر کې چې کوم کې د انټیجر ټایپ د فلوټ ټایپ د لانګ ټایپ د ډبل ټایپ د کریکټر ټایپ ډیټا سټور کېږي دا څه شی دا کوم ویریبل دي هغه ویریبل چې په کوم کې موږ سره ایډرس سیو کېږي د څه شي د ریم ایډرس په کوم فارمیټ کې دی په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې دی آیا په دغه ویریبل کې زه ایډرس سیو کولی شم نشم سیو کولی کله چې زه ویریبل هغه بهر هغه نه لګي اوبه راوړه کله چې زه وغواړم چې فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو انټیجر A دغه څه مطلب شولو په دغه کې any positive negative value چې رینج یې موږ سره ډیفاین دی انټیجر ټایپ نون فریکشن ویلیو دلته سیو کېدای شي په دغه A کې دغه نه بعد ما کاما ولیکلو کامې نه بعد ما چې وکړو دلته مو ولیکلو چې سټیریک او دلته مو ولیکلو PTR دغه څه مطلب شو دغه دا مطلب شولو چې دا یو داسې پوینټر ویریبل دی چې په دغه کې صرف او صرف څه شی سیو کېدی شي ایډرس سیو کېدی شي د کوم مطلب ایډرس دلته چې کلم زه یو لیبل جوړوم نو دا لیبل چې ما جوړ کړو فار ایگزامپل دا لیبل ما A جوړ کړلو د دغه ټایپ A ټایپ څه دی انټیجر دی کنه فار ایگزامپل دلته ما بل B جوړ کړلو او B سره ما دلته څه ولیکلو ما ولیکلو چې فلوټ B نو اوس چې دلته ما B ولیکلو نو دا مې یو ایډرس په وي په ایډرس باندې ما یو لیبل A ولګالو په بل باندې ما B ولګالو اوس که زه وغواړم چې د A ایډرس سیو کړم نو A دپاره به زه د A ټایپ دا ډېره ضروري خبره ده چې د کوم ټایپ ویریبل ایډرس ته سیو کوي اومغ ټایپ به ته څه شی جوړوي پوینټر ویریبل جوړوي که مثال دلته ما فلوټ B ولیکلو دا ما بند کړلو دلته ما څه ولیکلو دلته ما ولیکلو چې فار ایگزامپل دلته ما د ډیکلیریشن وکړو چې انټیجر دغه نه بعد سټیریک او اف پی ټي آر مطلب دا چې د پوینټر د فلوټ دپاره دا کې به زه سټور کړم د فلوټ ویلیو که دا زه اساین کم دغه ته د بي نو دا به ماله په دغه باندې ایرر راکړي څه به یایي چې دلته کمپیټیبلیټي میس میچ دی ته د انټیجر ټایپ ایډرس صرف په انټیجر کې سیو کولی شي ته د کریکټر ټایپ ایډرس صرف په کریکټر ټایپ کې سیو کولی شي څه مطلب د ویریبل ځکه چې د ویریبل یې موږ سره دلته په میموري باندې د لیبل چې لګېږي دلته ایگزیسټ کېږي په خپله باندې د هر یو ایډرس یې ما سره څه شی وي هیکزاډیسیمل ایډرس وي موږ دومره تیزې حافظې نه یو چې اوږده اوږده هیکزاډیسیمل ایډرس یاد کړو اسانتیا دپاره په موږ ویریبل ولګوو یا لیبل ولګوو اوس د دغه لیبل په کوم ایډرس دی زه د ایډرس که سیو کړم دغه دپاره چې د کوم ټایپ ویریبل د دغه به زه څه وکړم ډیکلیریشن د دغه ویریبل به وکړم اوس په دغه اگزامپل کې زه تاسو ته وښوم یا ایکسپلین کوم چې فار ایگزامپل دلته مو دلته دوه کوره کړي فی الحال به زه دا ختم کم زه په دغه پروګرام کې ورته نشو کوم مونږ څه وویل دغه کې اوس څه شی سیو کېدی شي په دغه کې صرف او صرف مونږ سره سیو کېدی شي نمبر یا ویلیوز پکې سیو کېدی شي لکه دلته چېرته ما ایکسپلین کړله او د کوم ټایپ ویلیو پکې سیو کېدی شي د انټیجر ټایپ ویلیو سیو کېدی شي دا به ذات خود څه شی دی دا یو لیبل دی په څه شي باندې په یوه میموري باندې میموري یو ایډرس دی او هغه ایډرس یې موږ سره په کوم فارمیټ کې په هیکزاډیسیمل کې دی اوس دوې خبرې دي ګوره کلم چې دلته ما سره یو لیبل ما جوړ کړو فار ایگزامپل ما غاټ کړلو دا دلته ما څه وکړو دلته ما جوړ کړلو دا نم او په نم کې ما څه واچلو دا ویلیو مو پکې واچله 10 د خپل یو ایډرس ته 0x فار ایگزامپل ډبل A if 002 دا دغه ایډرس دی نو دلته که تاسو په دغه ډایګرامیټیکل ایگزامپل کې وکسو نو موږ سره څه راغله درې شیونه راغلل یو ویریبل نیم راغلو یو ډیټا یا ویلیو راغله او دویم څه راغلو موږ سره هیکزاډیسیمل ایډرس راغلو اوس که زه وغواړم چې زه دا پرینټ کم زه به ډایرکټ شی ولیکم زه به دا ولیکم او که زه وغواړم چې دا پرینټ کم نو زه ډایرکټ خو دا نشم لیکلی چې نشم لیکلی دا څه شی دی دا یو ایډرس دی په دغه ایډرس ما یو لیبل لګالی د دغه ایډرس د پرینټ کېدو دپاره به زه څه وکړم د دغه ویریبل د نیم نه به څه به لیکم مخکې به ولیکم امپرسنټ چې امپرسنټ مو ولیکلو یو ویریبل نیم چې نم دی آپ یو ایډرس دی دا دغه ته موږ څه دغه اینډ ته دغه اینډ ته موږ یو ایډرس اف اپریټر ایډرس اف اپریټر مطلب دا چې دا په یو ایډرس باندې لګېدل شوی دی کوم یو ایډرس باندې په نم باندې او نم موږ سره یو لیبل دی چې په یو ایډرس لګېدلی نو په دغه چې کله زه دا پرینټ کړم نو په نم باندې چې نو نارملي دلته ما څه شی ولیکلو دلته زه ګوره تاسو ته وښوم ما ولیکلو چې سی آوټ او دلته مو ولیکلو چې سی آوټ په دغه باندې به 10 پرینټ شي په دغه باندې به څه پرینټ شي په دغه باندې به دا ویلیو پرینټ شي اوس یې وکسئ چې دلته دا کار کېږي که نه اول خو یې دلته وګورو
ما څه شی وکړو ډیکلیریشن مو چې وکړو په دغه ډیکلیریشن دغه مکمل چې د څه شی تاسو ته ښکاري دا کار وشولو. دغه کې زه اوس انټرسټډ یم چې زه په وقسم چې په نم کې کومه ویلیو سټور ده، نم کې ویلیو څه شی دی 10 زه دا پرنټ کم. دغه دپاره ما سټیټمنټ څه شی ولیکلو، پهله مې یو میسج ولیکلو، ډایرکټ مې ویریبل نیم ولیکلو. نو دغه نه به څه شی وشي، په دغه ویریبل کې چې کومه ویلیو سټور دا به پرنټ شي. بیا مو څه شی وکړلو، دلته مو ولیکلو چې امپرسنټ نم. دغه څه مطلب دی؟ مطلب دا چې دا نم په میموري کې په یو ویریبل باندې څه دا اصل کې په میموري کې په یو ایډرس باندې لیبل دی، ایډرس اف نم. نو ایډرس اف نم څه ایډرس خو لاندې دی، نو دا به موږ سره ایډرس پرنټ کړي. اوس یو ګورئ چې دا کی کنه ما پکې چینج وکړو، نو چینج د وجې نه به دلته زه څه کم، دا به زه کمپایل کم. کمپایل مکړلو، کمپایلیشن کې به دلته موږ سره ایگزیکیوټیبل کوډ راشي، چې ایگزیکیوټیبل کوډ راولو د ایگزیکیوټیبل کوډ راولو څه ایرر پکې نشته دی. تاسو کتای شو پوینټر 01.exe دا موږ سره څه شو ایگزیکیوټیبل کوډ راولو. دلته به زه راشم دغه نه به زرن کم چې رن مکړو، دلته تاسو کتای شو څه وکړلو. په پیله سټیټمنټ باندې مو سره هغه ویلیو پرنټ کړله، په دویمې څه وکړلو 0x6FF3. آیا د هیکزاډیسیمل د رینج نه خو چېرته پکې ویلیو نه وښکلی اومغ رینج کې راغلی که نه. یوه خو دا خبره ویریفای شوه چې موږ سره هیکزاډیسیمل پریکټیکلی یوز کېږي په څه شي کې، د میموري په ایډریسینګ کې. دویمه خبره ده چې دا خو یو ایډرس دی او موږ سره موږ ریم څه شي ته یو رینډملی چې کومه اکسس کېږي هغه میموري. نو چې رینډملی اکسس کېږي نو رینډملی خو موږ ته پته نه لګي چې کوم ویریبل به په ریم کې په کوم ځای کې جنریټ کېږي. چې نه جنریټ کېږي نو زه خو که په سیریز کې وای خو ما به ویلي وای چې دا چې مطلب 2 دی، بل به 3 یا به 4 بل به 5 بل به 6. نو چونکې دا رینډملی ساین کېږي، نو رینډملی چې ساین کېږي نو دا یې موږ لپاره ډېره ګرانه خبره ده چې موږ څه شی وکړو، موږ په ایډریسینګ باندې پروګرامینګ وکړو. نو موږ یې په څه شي باندې کو، په ویریبل باندې. په بعضې ټایم کې موږ ته څه شی وي، موږ ته ریکوایرډ وي چې موږ پروګرامینګ په ایډریسینګ باندې وکړو. نو یغه لپاره یې څه شی وکړلو، یغه لپاره یې موږ سره کنسپټ د پوینټر راوستو. اوس په پوینټر کې ښه دلته ما یوه خبره وکړله، فی الحال ما ډیکلیریشن د څه شي د پوینټر نه دی کړی. زه که وغواړم چې زه دا ایډرس لکه څرنګې دلته ما څه شی کړی، ما ډیټا سیو کړې په څه شي کې، په یو ویریبل کې. که زه وغواړم چې دا کوم ایډرس دی دا زه سیو کړم په یو ویریبل کې، هغه ویریبل چې د یو سپیسیفیک لوکیشن ایډرس په ځون کې سیو کوي، ته موږ سیو ته موږ پوینټر یو. اوس همدا سیم پروګرام لږ چینج سره دلته به زه راشم په دغه سیکنډ پروګرام کې بیرته وخم. دلته ما سره څه شی نه ما سیم ټو سیم ما پروګرام دی، ما یو انټیجر ټایپ ویریبل ډیکلیئر کړلو او دغه ټایپ ما څه جوړ کړو، یو پوینټر ویریبل جوړ کړو. د پوینټر ویریبل په ډیکلیریشن کې د ویریبل د نیم نه مخکې به څه جوړوي، ته بس ټریک لیکي، دا یې ریپرزنټیشن دی. دا موږ سره پوینټر ویریبل شو او دا نارمل ویریبل شولو. په نارمل ویریبل کې ویلیو سیو کېږي، په پوینټر ویریبل کې ایډرسز سیو کېږي. ایډرسز کوم فارمیټ ته، هیکزاډیسیمل فارمیټ ته. دلته ما ډاینامیکلی په دغه چې کوم نم دی په دغه ان کې ما ویلیو واچوله، چې هر څه ویلیو پکې وي ته به په رن ټایم باندې ولا ویر کې ویلیو به پکې راشي. بیا موږ دلته څه کړی دی، موږ څه ووایو چې په پوینټر ویریبل کې دا دلته مې چې دا سټریک لیکلی دا ریپرزنټیشن دی، دا ډیفرنشیشن دی د نارمل او د پوینټر په منځ کې ډیکلیریشن کې. چې دا مو ولیکلو دغه ته سپیشل مطلب کریکټرسټک اساین شول. سپیشل کوم چې دا به په ځون کې هیکزاډیسیمل ویلیو سټور کولی شي، چې دا کومې موږ سره نمو نو نم په ځون کې ډایرکټ کومه ویلیو سیو کاله، ډیسیمل ویلیو سیو کاله. نو دلته اوس زه غواړم چې زه څه وکړم، زه پکې ایډرس سیو کړم. او دستي موږ وکته چې امپرسنټ څه شي دپاره استعمالیږي، د اساین کېدو د ایډرس دپاره یا د اکسس کېدو د ایډرس دپاره. نو دلته چې ما ولیکلو چې امپرسنټ ان مطلب ان یو ویریبل دی په یو سپیسیفیک ایډرس باندې آی اساین کړه شي ته د پوینټر ته پی ټي آر. او موږ وایو چې پوینټر کې دا کیپیبلیټي شته چې په ځون کې ایډرس سیو کړي. اوس که دلته یې نه چا پوښتنه وکړه چې دا پوینټر چې کوم دی دا کوم قسم ایډرس په ځون کې سیو کولی شي. ایډرس یې ما سره نیومیریک هم کېدی شي مطلب انټیجر، ایډرس یې ما سره فلوټینګ هم کېدی شي مطلب فلوټ، یا مطلب چې کوم موږ سره ریئل نمبرز دي یا فلوټینګ نمبر دي. موږ سره ایډرس کریکټر هم کېدی شي، موږ سره کریکټر ریم کېدی شي، سټرینګ هم کېدی شي، لانګ هم کېدی شي. نو دلته یا به تاسو ته یو ایډوانس پوینټر دی، په دغه لاست کې به تاسو ته عام زه وښم. خو فی الحال چې د کوم ټایپ ویریبل ایډرس زه سیو کوم د همغه ټایپ به زه څه کوم پوینټر جوړوم. که مثال په طور باندې اول خو دا چې درته زه کمپایل کام ګورو چې دا کمپایل کېږي، په کمپایلیشن کې ایرر ورکوي که نه ورکوي. دو ځله ما کمپایل کړلو ما له یې څه ایرر رانه کړلو. زه څه شی کوم، زه ګورم په کار دی چې په فلوټ کې ما سره څه وشي. دا ما فلوټ ټایپ پوینټر جوړ کړلو، ټایپ مو ولا چینج کړو که نه. اوس چې سایز وګورئ نو فلوټ ته خو ډېرې ساین کېږي، په کار دی چې دا کې سیو شي د انټیجر والا.
خو ټایپ میس میچ راغی. اوس یې ګورو چې په ټایپ میس میچ باندې آیا د اساینمنټ د انټیجر ټایپ فلوټ ته کیږي که نه کیږي. زه به بیا کمپایل کم، کمپایل مکړو، مولا یې دلته ایرر راکړو. په کوم ځای راکړو؟ په اساینمنټ یې راکړو. سی دوزه کې تاسو وکسو چې کین ناٹ کنورټ انټیجر ټو فلوټ ان اساینمنٹ، مطلب ته یو انټیجر ټایپ چې کوم ایډرس تای اڅرنګي په فلوټ ټایپ پوینټر کې ته سیو کوي، نو دا نشي سیو کېدای. نو دا ضروری خبره چې همیشه لپاره کې تاسو سره چې کلم تاسو یو پوینټر ډیکلریشن کو، پوینټر ډیکلریشن خیر دی که په ملټیپل لاین کې وکړي دا سیم ټیک دی، خو ټایپ په همیشه لپاره د ویریبل او د پوینټر دا به سیم وي. کلیر شول ورته دا. زه بیا کمپایل کم، کمپایل مکړو څه ایرر رانه کړلو. اوس دلته مخکې ګورو چې مخکې به کې مونږ شی کړی، دلته وخت مونږ ډایرکټ دا پرنټ کړی، اوس مې ساین کړی یو سپیسیفیک ویریبل ته. اول هم ولیکلو چې ویلیو، مطلب په دغه کې څه ویلیو هم شته چې زه شی ولا ویر کم آ پرنټ کا. بیا ایډرس اف ان، د ایډرس اف ان مو ساین کړو چې شي ته د پی ټی آر ته. نو دلته مو چې کړو پی ټی آر ما پرنټ کړلو. نو په پی ټی آر پوینټر ویریبل کې مو سره یو ایډرس پروت دی. د څه شي ایډرس پروت دی؟ د ویریبل چې ټایپ انټیجر دی. نو دلته به ایډرس پرنټ شي، بره به مو سره ویلیو پرنټ شي. ګوره دا ځنه وکسو فور ایگزامپل دلته زرالم دا ځنه مران کړو چې رن مکړو موتی چې یو نمبر ورکا فور ایگزامپل 1230 دا یو نمبر دی، دا مې انټر کړو. انټر مکړلو نو په ان کې چې کومه ویلیو مو انټر کړه ویلیو پرنټ کړله. او چې د ان ته ډاینامیکلی کومه میموري اساین شو، کوم لوکیشن ورته اساین شوی وو، د هغه ایډرس یې شی وکړلو، د پوینټر ویریبل ته اساین شو. پوینټر ویریبل دلته موږ شی کړلو، یخ په ترو باندې موږ پرنټ کړلو دا ایډرس. نو دا ورته کلیر شولو. په دغه کې موږ د پوینټر چې کوم د انټیجر ټایپ ته او وکتلو، دا به سټاپ کو، په نیکسټ کې به نور چې کوم ټایپس دی یا به